సార్ కొంత ముందు بالکل والا رو نہ چھکا والا رو لا مشتا بدی کنا رو نہ نہ تا دین سره بوی کنا مشتا کم یار ار کرون میم روڑ سنگ ماچ موبائل بند ہے لکھا نم دور کری ولاڈی واڑی سے بتایا پانچ سو پلیٹ بگو رہا پانچ سو پلیٹ سے سو روٹے تاریخ لڑکی اتنا مدا السلام والا مزا دو نمبر ہی دس بیا ساس نمبر کینا یو نیم سره ولا کا
نیم سر ولا گوا یو نیم سر روزی پچاس دیو نگه دا وی کلاما ننم بکیو بارونم بکیو اخي يا نيم سره باليد ولا غو نیم سال دوسوگی دا ورته دا کې دی یو غلط چرته زموږ نمبر دی دینه بس وسوا in the prison.
فريش.